بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ ورډ کې به په دې پاتې موضوعاتو باندې کار وکړو چې فایند دی، ریپلیس دی او سلیکټ دی. موږ سره ورې اکثره وخت موږ سره مایکروسافټ ورډ کې داسې کېږي، فرض مثال که چېرې زه راځم دلته یو څه رینډم ټیکسټ ما واخیستلو، یو سل پاراګرافه ټیکسټ ما واخیستلو. اوس زه غواړم په دې کې یو مشخصه ورډ ما نه ورک دی، زه غواړم فایند کړم، پیدا یې کړم. نو دې کار تر سره کولو لپاره موږ کولی شو د فایند څخه استفاده وکړو. فرض مثال زه راځم دلته لومړی فایند باندې کار کوو. فایند باندې زه کلیک اخلم، زما فرض مثال ما نه ورک دی فوکس په نوم ورډ چې کوم دی دا ما نه ورک دی، زه غواړم دا پیدا کړم. نو موږ کولی شو دغلته صرف نیویګیشن کې دلته ورته ولیکو چې زموږ فوکس پکار دی. نو دا به موږ ته چې څومره هم په دې مایکروسافټ ورډ کې فوکس په نوم ورډز استعمال شوي دا ټول به موږ ته څه شی کړي، انډرلاین وایي یا موږ ته یو فارمیټ ورکړي ژیړ رنګ کې. نو دغه فوکس دی موږ سره، یا که چېرې کوم بل هغه وي موږ سره فوکس په نوم، دا ټول به موږ سره دلته یو هایلایټ شکل به واخلي. اکثره وخت موږ سره داسې کېږي موږ وایو چې فایند ایډوانس نه استفاده کوو. فرض مثال زه وایم چې فوکس په نوم چې کوم ورډ دی دلته فایند نیکسټ باندې که چېرې موږ کلیک اخلو نو ډایرکټ موږ هماغه ورډ ته وړي. ګورئ دلته ډایرکټلی موږ سره هماغه ورډ ته راغی. او که چېرې بیا فایند نیکسټ باندې کلیک اخلو نو بل چې کوم فوکس په نوم چې کوم ورډ دی هغه به موږ سره پیدا کړي. همداسې چې څومره فایند نیکسټ باندې موږ کلیک کوو څومره چې د فوکس په نوم یا بل کوم ورډ وي هغه به موږ ته دلته پیدا کوي. اکثره وخت موږ سره داسې پکار وي چې موږ ورته وایو چې دا چې کوم فوکس دی دا دې بدل شي په کوم بل ورډ باندې. نو موږ کولی شو دلته د فایند په ځای د ریپلیس څخه څه وکړو، استفاده وکړو. فرض مثال زه ورته یم څومره هم چې فوکس په نوم ورډز دي ما سره دا دې موږ سره چینج شي افغان ته. نو موږ کولی شو دغلته ریپلیس وت ورته ولیکو، او دغلته که چېرې موږ ریپلیس آل نه استفاده کوو نو دې نه مطلب دا دی چې څومره هم د فوکس په نوم ورډز دي په دې ټول ډاکیومنټ کې ټول به موږ سره ریپلیس کېږي. او که چېرې صرف ریپلیس باندې کلیک اخلو نو کوم ورډ چې موږ اوس سلیکټ کړی و هغه به څه کېږي، ریپلیس کېږي. اوس ګورئ مخکې فوکس په نوم اوس موږ سره افغان ته چینج شو. یا که چېرې زه بیا راځم دلته ورته وایم چې فایند نیکسټ لومړی بل پیدا کړه، بیا ریپلیس باندې کلیک کوم نو هغه ورډ به هم موږ سره څه شي، افغان ته کنورټ شي. او د اسانتیا په خاطر که چېرې موږ غواړو چې ټول، اکثره وخت موږ سره داسې وي یو ورډ چینجول غواړو، که چېرې ټول چینجول غواړو نو ریپلیس آل باندې کلیک واخلئ، ټول موږ سره دغومره ریپلیسمنټ وشو، اوکې باندې کلیک واخلئ، 14 ریپلیسمنټس موږ سره ترسره شو. اوکې باندې کلیک واخلئ، اوس ګورئ ټول به موږ سره څه شوی، افغان ته کنورټ شوی وي. چې څومره هم دلته موږ سره هغه موجود وي د فوکس په نوم ورډ و هغه ټول موږ سره افغان ته کنورټ شو. یوازې دا نه چې یو ورډ چې څومره هم ستاسو په کار وي دغلته راځئ ایډوانس فایند باندې کلیک واخلئ، ریپلیس باندې کلیک واخلئ. چې که چېرې کوم بل ورډ وي ستاسو زه وایم ایلیمنټس په نوم چې کوم ورډ دی دا د موږ سره بل هغه ته کنورټ شي. زه وایم ایلیمنټس دی موږ سره بل یو ورډ ته د تاجک هغه ته دی کنورټ شي. دلته ریپلیس آل باندې کلیک واخلئ چې څومره هم موږ سره د شل ریپلیسمنټس وشو، شل دانې موږ سره ایلیمنټس لیکل شوي د هغې په ځای موږ سره تاجک راغله. اوکې باندې کلیک واخلئ، دغلته چې څومره هم هغه شوی وي تاجک ته څه شو، کنورټ شو. یا اکثر راځئ اکثره وخت موږ سره داسې په کار وي موږ وایو چې یو دانه ته موږ مینولي لاړ شو. فرض مثال زه راځم دلته فایند کې ګو ټو باندې کلیک اخلم، زه وایم ما پیج نه موږ داسې هم ورته ویلی چې دغه پیج ته ما ویسه، زه ورته یم چې ما پنځم پیج ته دې ځای نه څه شی کړه ویسه. دلته به پنځه ولیکي، ګو ټو باندې به کلیک اخلئ، دلته به تاسو پنځم پیج ته راوړئ، پیج 5 کې ولاړې او ټوټل موږ سره 10 پیجز دي. یا زه ورته یم ما چې کوم دی 9th پیج ته ویسه، نو دلته 9 لیکو ورته او ګو ټو باندې کلیک اخلو نو لیکلو نه وروسته به دلته موږ سره پیج 9 ته داسې شي لاړ شي. همدغسې موږ کولی شو دې نه وروسته به موږ په سیکشنز باندې خبره وکړو چې یو سیکشن نه بل سیکشن ته لاړ شو. فرض مثال که چېرې زه راځم دلته زه وایم تر دغه پیج پورې د ما سره یو سیکشن اوسي، زه دلته راځم دې پیجه پورې د ما سره یو سیکشن وشي، دې ځای نه د سیکشن جدا شي. نو موږ کولی شو دلته لی آوټ کې وروستنی موضوع دی موږ د بریک په نوم هغه بیا وایو، دلته نیکسټ پیج باندې کلیک اخلو نو اوس به موږ سره سیکشن جدا کېږي. فرض مثال که چېرې اوس زه راشم ګورئ دا موږ سره سیکشن 1 شو، دا موږ سره سیکشن 2 شو. یا همداسې لاندې راځم یو بل سیکشن هم جوړوم، فرض مثال دغلته راغلو دغلته راځم او زه لی آوټ کې ورته وایم چې سیکشن دی دغلته موږ سره جدا شي. نو بریک باندې کلیک اخلو، نیکسټ پیج، دلته بیا موږ سره سیکشن څه شو، جدا شو. نو اوس موږ هلته ورته ویلی دا هم شو چې موږ دغه سیکشن ته ویسه، فایند کې ورته ویلی شو، ګو ټو کې دلته ورته ویلی شو چې موږ اول سیکشن ته ویسه،
ګو ټو باندې کلیک واخلئ لومړي سیکشن ته ولاړ شو که چیرې تھرډ سیکشن ته تلل غواړو نو 3 به دلته ورته لیکو او ګو ټو باندې به کلیک اخلو نو اوس به دا مونږه تھرډ سیکشن ته ویسي په سیکشنز باندې دې نه وروسته تفصیل سره کار کوو او دلته کولی شئ تاسو کوم بک مارک جوړ کړی وي هر یو بک مارک نوم دلته لیکلی شئ دې نه وروسته بیا بک مارکس مونږ وایو هغې وخت به په دې هم کار وکړو تقریبا په ریفرنسز کې لکه چې موږ سره بک مارکس شته دي ریفرنسز کې دي موږ سره بک مارک نو هغې باندې چې کله کار کولو بیا به ووایو چې څنګه د یو هغه څخه بل هغه ته تللی شو دې نه وروسته چې کوم مهمه موضوع د ریپلیس مونږ وویلې چې څنګه یو بل ټیکسټ لیاوټ بل ټیکسټ سره ریپلیس کولی شو بل دلته چې کوم مهمه موضوع دی هغه موږ سره د سلیکټ دی چې هغه هم مخکینی درسونو پورې تړلی دی فرض مثال که چیرې زه راسم انسرټ نه یو پکچر دلته انسرټ کوم دس ډیوایس باندې کلیک اخلم فرض مثال زه راسم دلته ما سره یو امیج سیف دی دغه یو هغه کې یو امیج دې نه انسرټ کوم دلته راوړم یا هم یو څه نور امیجز به هم دلته انسرټ کړو چې شیپس موږ سره لږ څه زیات شي دغه 3 امیجز ما دلته انسرټ کړه دا ټول به موږ سره دلته انسرټ شي دا ټول موږ سره دلته راغلل فرض مثال زه راسم دلته انسرټ کې یو څه شیپونه هم ډرا کوم لکه فرض مثال دغه یو شیپ شو ما سره یو بل شیپ به هم دې ځینه واخلو اوس که چیرې زه غواړم د دې نه یو دانه سلیکټ کوم انتخاب کوم او پکې چینجز راوستل غواړم نو موږ کولی شو دلته په مایکروسافټ ورډ کې د سلیکټ څخه استفاده وکړو فرض مثال زه که چیرې ورته وایم سلیکټ آل نو دې نه مطلب دا چې په دې مایکروسافټ ورډ فایل کې چې څه هم دې موږ سره ټول به څه شي سلیکټ به شي خو که چیرې موږ مینولی دې ځینه ورته وایو چې سلیکټ آبجیکټس نو دې نه مطلب دا چې یوازې آبجیکټ دې باید موږ ته سلیکټ شي سلیکټ آبجیکټس باندې کلیک واخلئ اوس چې څومره هم آبجیکټ دي موږ سره په مایکروسافټ ورډ کې نو هغه به موږ سره څه شوی سلیکټ شوی به وي یا که چیرې دې ځینه ورته وایو چې ګورئ اوس هر یو مینولی موږ کولی شو چې د خپلې خوښې مطابق هر ځای ته چې وړل غواړو کولی شو ویسو او بل دې نه وروسته په سلیکټ کې موږ سره چې کوم بله موضوع دی هغه سلیکشن پین دی سلیکشن پین کې موږ سره چې څومره هم موږ عکسونه اخیستي وي یا هم آبجیکټس اخیستي وي ټول به موږ سره دلته شو کېږي او موږ دې ځینه هم کولی شو ورته ووایو هایډ آل چې څومره هم ما سره شیپونه دي دا ټول دې هایډ شي یا هم دې ځینه ورته ویلی شي چې شو آل څومره هم چې دي موږ سره بیرته موږ ته وښیه دا سلیکشن پین به موږ وروسته په امیجز کې هم وایو نو دغه شکل کې او که چیرې مینولي یو دانه هایډ کول غواړو نو دغه ځینې کولی شو دې نه استفاده وکړو فرض مثال زه راسم ورته یم دغه یو صرف ما سره پرېږده نو ټول موږ سره هایډ کړه نو مینولي هم کولی شو دې نه استفاده وکړو او کولی شو یو ځل هم ورته وایو چې هایډ آل او شو آل ټول موږ سره هایډ کړه او یا ټول وښیم او دې ځینې هم کولی شو یو فرض مثال دغه موږ سره تر ټولو شاته دی دې ځینې ورته وایو چې دې هغه موږ سره څه کړه پورته کړه تر ټولو مخې ته موږ سره راغی یا کولی شو بیرته تر ټولو شاته دغسې ایریا نه یې کش کړو ټراپیک کړو مخې ته یې وړلی شو او شاته یې هم وړلی شو چې په دې موضوعاتو باندې وروسته کار کوو نو دغه د سلیکشن مربوطه څه موضوعات فایند او ریپلیس بس دی که نور هم ویلی شي ادامه دې نه وروسته چې کوم ټیب دی موږ سره د هوم ټیب نه وروسته انسرټ ټیب دی چې انسرټ ټیب کې موږ ټول زموږ موضوعات د دې مربوطه دي چې څنګه موږ کولی شو په مایکروسافټ ورډ کې یو شیپ یا یو سیز انسرټ کړو دلته چې کوم لومړنی موضوع دی هغه موږ سره دی د کور پیجز اکثره وخت به تاسو د چپټرونو پوښونه کتلی وي که نه چپټرونو پوښونو ته چې دی په انګلیسي کې کور پیجز هم وایي چې د هغې جوړولو لپاره موږ سره دلته تیار جوړ شوي ټمپلیټونه په انسرټ کې موجود دي چې هر یو زموږ خوښه وي کولی شو دغه ځینې استفاده کړو فرض مثال زه راسمه دغه یو ګریډ په نوم چې کوم هغه دی راسمه سلیکټ انتخابوم او دلته به موږ سره داسې شی کېږي راسي به دا یو کور پیج دی چې موږ ترېنه کولی شو استفاده وکړو فرض مثال دغلته کولی شو د خپل ډاکومنټ ټایټل ورته ولیکو فرض مثال زه ورته دلته لیکم چې زموږ د ډاکومنټ ټایټل دی DIT ډاکومنټ سب ټایټل ډپلوما ان انفارمیشن ټیکنالوجي او دغلته که چیرې څه لیکنه ورته غواړئ زه راسم یو ریندم ټکسټ به ورته واخلو یو 2 پاراګرافه ښه دلته خو ریندم ټکسټ هم موږ سره کار نه کوي نو کولی شئ که چیرې څه موضوع لرئ دغلته یې ورته هغه هم ولیکئ چې دا DIT دغه سیز مربوطه دی او بل دلته موږ سره یوازې دا نه مختلفه فارمیټونه دي مختلفه ټمپلیټونه دي چې هر یو ستاسو خوښه وي کولی شئ دغه ځای کې راشئ ځان لپاره یې انتخاب کړئ فرض مثال زما دغه یو خوښه دی دا هم انتخاب کړ هماغه ټمپلیټ به دلته موږ سره څه شي اپلای به شي دلته بل کار چې موږ کولی شو دا کولی شو چې دلته ډیټ هم ورته ورکړو لکه زه ورته ډیټ لیکم 2026
کمپنی نیم هم ورته لیکلی شي، لکه زه راځم دلته ورته لیکم سوان اکیډمي. کمپنی اډرس ورته لیکلی شي دغلته دوسرکه جلال آباد. نو دلته مختلفه کارونه مونږ کولی شو، هغه زمونږ د خوښې مربوطه ده چې هر رقم ټمپلیټ زمونږ خوښه وي کولی شي ترېنه استفاده وکړو، او مختلفه نور ټمپلیټونه هم شته دي، دغه یو ټمپلیټ انتخاب کړئ. او بل دا چې په شیپونو کې ایډیټ هم کولی شي، شیپ فارمیټ به مونږ وروسته ووایو، مختلفه فارمیټونه دلته چې هر یو ستاسو خوښه وي هغې نه هم استفاده کوی شي. لکه ما ورته دغه یو فارمیټ انتخاب کړ، پورتنۍ ساحې لپاره دغه یو فارمیټ ورته انتخابوم. نو دلته مختلفه فارمیټونه دي، تاسو کولی شئ خپل خوښې مطابق چې کوم کور پیج دی خپل خوښې مطابق یې جوړ کړئ. بل دلته چې کوم موضوع دی موږ سره هغه دی د مور کور پیجز فرام office.com. اکثره وخت موږ سره انټرنیټ کنیکشن وي، موږ غواړو چې د انټرنیټ څخه یو څه کور پیجز ځان لپاره راوړو، نو موږ کولی شو دغلته د مور کور پیجز فرام office.com نه استفاده وکړو. اوس خو موږ سره انټرنیټ کنیکشن نشته دی، که چېرې تاسو سره انټرنیټ کنیکشن وي دلته مختلف آپشن تاسو سره راځي او ډېر نوي فارمیټونه وي، ځکه دا فارمیټونه خو ډېر زوړ دي، نوي فارمیټونه هم کولی شي تاسو دغه ځینې ځان لپاره انتخاب کړئ. بل اکثره وخت موږ سره داسې کېږي چې یو کور پیج موږ اخیستی وي، موږ غواړو چې دا کور پیج دی بالکل ډیلیټ شي، ختم دی شي. نو دې کار ترسره کولو لپاره موږ کولی شو کور پیج ته راشو او دغلته ورته وایو چې ریموو کرنټ کور پیج. په دې باندې کلیک اخیستلو نه وروسته دا کور پیج چې زموږ کوم یو دا به موږ سره بالکل ډیلیټ شي، ختم به شي. او لاست ون آپشن چې کوم دلته موږ سره دی سلیکشن سیف سلیکشن ټو کور پیج ګالري. اکثره وخت موږ سره داسې کېږي لکه دغه یو فارمیټ ما خپلې خوښې مطابق جوړ کړ، زه یم دا فارمیټ د سیف شي ما سره، اکثره وخت دا زما په کارېږي، نورو کور پیجز کې هم زه غواړم همدې نه استفاده وکړم. نو موږ کولی شو دا ټول راشو دې ځای نه ورته کنټرول ای باندې سلیکټ کړو. سلیکټ کول نه وروسته دلته راشو سیف سلیکشن ټو کور پیج ګالري. کلیک اخیستلو نه وروسته به دې ته یو نیم ورکړو، لکه مای دې ځای نه ورته نوم ورکوو مای کور پیج. مای کور پیج لیکلو نه وروسته دا د موږ سره چېرته سیف شي، کوم ګالري کې د سیف شي کور پیجز کې، او کټګري د موږ سره څه دی، زه دلته ورته جنرال انتخابوم او اوکې باندې کلیک اخلو. اوس که چېرې موږ راځو دلته کور پیجز ته او لاندې آخرین ساحې ته راځو، ګورئ جنرال کې به دا کور پیج موږ سره دلته سیف اوسي، چې هر وخت موږ غواړو دې نه استفاده وکړو نو کولی شو دې نه څه وکړو استفاده وکړو. نو که چېرې تاسو غواړئ یو کور پیج د خپل ځان لپاره سیف کړئ نو کولی شئ سیف سلیکشن ټو کور پیج ګالري نه استفاده وکړئ. بل اکثره وخت موږ سره داسې کېږي چې یو صفحه موږ اخیستی وي، موږ غواړو دې نه لاندې یو بله صفحه هم واخلو، نو دې شارټکټ خو هم موږ سره شته دی. کله چې تاسو غواړئ یو نوې صفحه واخلئ کنټرول بټنه به کلک نیسئ او دغه کنټرول بټنه د وایس کې به تاسو وهم ښیم، کنټرول بټنه به کلک نیسئ او انټر بټنه به پریس کوئ. کنټرول او انټر بټن پریس کولو سره به تاسو سره یو نوې صفحه راځي. خو که چېرې د شارټکټ له لارې نه کول غواړئ نو کولی شئ دغلته هم استفاده وکړئ. بلانک پیج باندې کلیک واخلئ، یو نوې صفحه به تاسو سره دغلته راشي چې هر څومره پیجز تاسو په کار وي دغلته کلیک پې واخلئ او تاسو سره به پیجز اضافه شي. او بل بریک پیج خو موږ لږ مخکې هم خبره وکړه، اکثره وخت موږ سره داسې کېږي چې سیکشن جدا کول غواړو، یو سیکشن وی موږ سره وایو چې دې نه وروسته دې موږ سره بل سیکشن راشي، نو موږ کولی شو دلته د پیج بریک څخه څه وکړو استفاده وکړو. دلته به موږ سره سیکشن یې له یو بل نه جدا کېږي. ښه نور وایې که بس دی؟ پښتو کیبورډ کې څنګه؟ ښه پښتو لیکنه زده کول غواړئ؟ اول د انګلیسي بشپړه که مثلا ټاپک یا بل شی چې زه ولیکم یا دې سوال لپاره چې انګلیسي صحیح. زه به اوس تاسو ته یو هغه وښیم تر ټولو اسانه لاره چې کوم دی د ټایپینګ د تیز کولو. لومړی خو باید تاسو دا کار وکړئ که چېرې غواړئ د انګلیسي ټایپینګ مو تیز شي. لومړنی هغه یې داسې دی موږ سره چې تاسو دغه یو هغه دی کلمه دی دا باید تاسو ځان سره چې څومره زیات کولی شئ ولیکئ. د کویک براون فاکس جمپس اوور د لیزي ډاګ دغه یو کلمه ده چې په دې کې د انګلیسي چې څومره هم حرفونه دي ټول پکې راغلي دي. دغسې یو ځل یې ولیکئ تر اینډه پورې چې څومره زیات کولی شئ دغه به در سره لیکئ. همدغسې د کویک براون فاکس چې څومره تیز یې کولی شئ کوشش وکړئ. او یو اپلیکیشن هم شته دی هغې له لارې هم کولی شئ، یو گیم دی ټایپینګ آف ډیډ په نوم دی که څه دی، هغه اپلیکیشن نه هم استفاده کولی شئ. او تھرډ وی داسې دی چې
اکثره کتابونه دی یو کتاب دی د کور ټو کور په نوم یا نور کتابونه چې هر کتاب انګلیسي پکې لیکل شوی وي هماغه ځان لپاره واخلئ دغلته مایکروسافټ ورډ کې ری رایټ کړئ دوباره یې ولیکئ ځان سره نو هغې سره ستاسو ټایپنګ ښه کېږي او که چیرې پښتو ټایپنګ تیزول غواړئ نو هغې لپاره او د شفت په ذریعه بیا کولی شئ چې ستاسو دا چې کوم هغه دی دا بدل کړئ او سخت شو بل کوم سوال خو نشته نه استاد زما به درس تفصیل صحیح